له وینزویلا نه دراغلی او شکلن مهاجر له پاره د دینور پلار او کوڅو کې داسې ګرځیدلې و عجیب صحنه ده دیمبل تاسو نو موچو فریو دینور کې ډیره سخت اخنی ده ډیره زیاته څلور کمیسونه او درې جاکټونه مې اغوستي دي د غځوان چې خپل اصل نوم خودل نه غواړي مونږ یې د الیکس په نوم یادوو دا یې تقریبا دوه ورځې مخکې له یوه اوږده سفر نه وروسته له سویلي امریکا شمالي امریکا ته رسېدلی دی ما په ځنګله کې په ورځو ورځو مزل وهلې نه د خوړو دپاره څه او نه د اغوستو دپاره نه مې سم خوب کړی او نه ارام ډېره سخته لار وه او موخه امریکا ته رارسېدل او خپل ژوند ښه کول و الیکس له هغو تقریبا یو نیم زرو مهاجرو له جملې څخه دی چې د دینور ښار ته راغلي دي دا ښار د مکسیکو له سرحده قریب زر کیلومتره لرې دی د دې ښار ښاروال وایي چې دوی تقریبا دوه میلیونه ډالره د نورو راغلو مهاجرو په چارو مصرف کړي دي زه د امریکا د استازو جرګې او فدرالي دولت څخه غواړم چې باید عاجل ګام واخلي موږ د دغه کډوالو دپاره د اوږدې مودې او لنډې مودې کارونو ته اړتیا لرو د دینور ښاروال د نورو راغلو مهاجرینو د ځای په ځای کولو لپاره ښار کې اضطراري حالت اعلان کړی دی او دولتي ودانیو کې کمپونه جوړ کړي دي خو د دسمبر سخت ژمی او د کرسمس رخصتیو د مرستو کارونه سخت اغیزمن کړي دي خو بیا هم د مرستو کارونه څه ناڅه روان دي د مرستو ډکې قریب شپږ لارۍ تر ماښامه دغو مهاجرینو لپاره د ضرورت وړ شیان رارسولي دي زه په دې خوشحاله نه یم چې دومره زیات کډوال امریکا ته راروان دي خو دینه معلومیږي چې نړۍ د څومره سخت ناورین سره مخ ده د دینور ښار د خپل خاص قانون په اساس د مرکزي دولت سره د مهاجرت د قوانینو په عملي کولو کې مرسته نه کوي دلته راغلي زیاتره مهاجر له وینزویلا نه د اقتصادي مشکلاتو له کبله راغلي دي زه وینم چې ډېر پام د وینزویلا نه راغلو مهاجرینو ته کیږي خو موږ تېرو لسو کلونو کې په هونډوراس ګواتیمالا سلوادور او حتی مکسیکو کې هم مشکلات لیدلی نو زه وینم چې د مهاجرو راتګ په زیاتېدو دی ځکه چې دغو ملکونو کې لا هم وضعیت هغسې خراب دی موږ ډېر زیات وسایل نه لرو که مو لرلی نو موږ به هیڅ ستونزه نه درلوده یوازې په یوه شپه کې تقریبا یو سلو پنځه اویا مهاجرین دینور ښار ته رسېدلي خو نور یې له موقتي کمپونو نه د ښار لوري ته خوځېږي غورځنګ د امریکا غږ واشنګټن